هر ازما کلاس موضوع ویډیو لیکچر مایکروسافت ورډ او نن ان شاء الله مایکروسافت ورډ د کلاس زمونږه نه نوی ویډیو لیکچر ډیر زیات بهترین او مهم یو بل ټاپک نوی کوم چې موږ سره جنرال کې مایکروسافت ورډ کې د پیکچر په اړه باندې نن ان شاء الله زمونږه عملن په پیکچر په کمانډ باندې خبرې دي او رځنی ژوند کې موږ سره د پیکچر کمانډ نه په مایکروسافت ورډ کې ګټه حاصل کیږي او لاغنه کار حاصل کیږي اور ازو جنرل کی مونگا مائیکروسافٹ ورڈ کی دا پیکچر کمانڈ دا کما دف لپارا استعمال ہو سنگا جی دنوم نم پتہ لگی جی دا اکس لپارا بھی خو اکس مائیکروسافٹ ورڈ پروگرام کی مختلف ہو اور اسپانو مجلو کتابونو چپٹرو راپورونو پوسٹرو اونورو مہم برخو کی کارول کی گی ندید وجی نا کلم چی مونگا مائیکروسافٹ ورڈ پروگرام کی ملب دیولی کنی سرا داوری کنی آرون یو انزور مونگ راوڑو نو کولی شو دا مایکروسافت ورڈ پروگرام کی دا پیکچر دا کمانڈ نگٹا واخلو مایکروسافت ورڈ پروگرام کی پیکچر عام ڈول باندی پر دو ڈول رازی چی یا با دا انٹرنیٹ نا پیکچر راوڑی او یا با دا دس پی سی دا کمپیوٹر نا یو پیکچر راوڑی زر آزم کمپیوٹر تا داریک رازم ونڈوز کی پلس آر تا براشم زر براشم وین ورڈ تا دیزه نا او دل تا با یو کلک واخلو کلم چمنگا مایکروسافت ورڈ تراغلو دیزه نا زبراش موږ ورې ډایرکټ په دې بلینک ډاکومنټس باندې کلیک کوم دی ځنه او دا د موږ شروع غره یو خالی ډاکومنټس راغی او به دې فرض کومګه یو موضوع لیکو په نامه د وډ اس کمپیوټر ز اوس د تر موضوع سر اړون چې ما سر موضوع د وډ اس کمپیوټر د دې سر اړون یو انزور غواړم چراوړم نو که چیرې موږ دغه موضوع چاپ کوو یا پرنټ کوو نو دغه موضوع به موږ سره ډیره سیمپل وي ساده به وي نو په همدغه اساس باندې تاسو مختلفو کتابونو کې د کمپیوټر د ریاضي د فزیک او نورو مختلفو کتابونو کې چې لیکل شوي د موضوعګانو سره مختلف پکچرز او عکسونه کتای شي لکه مثال زه راخلم دی ډرایو نه دی ځنه بیا راغلم ګورې ګرافیک فولډر نه او بیا په دې کې ګورې د کمپیوټر بوکس راغلم دلته ګورې د کمپیوټر یو کتاب راخلم لکه مثال فرهنګ دا کمپیوټر کتاب مارن کړ کلم چې دا کتاب مارن کړ دی ځنه نو تاسو ګورئ کمپیوټر کې دا کتاب ما سره موجود دی خو دغه کتاب سره ګوره اړ موږ سره مختلف انځورونه هم شامل دي چې د کتاب په موضوعګانو کې د موضوع د لا ښه پوهاوي لپاره څنګه دي کارول شوي دي نو دې د وجې نه که چیرې موږ دغه ډول باندې کتابونه فرض کو ولرو او په دغه کتابونو کې دنه مطلب موږ بیا انځورونه ځای په ځای کوو نو زیاتره دغه ډول باندې انځورونه ځای په ځای کولو دپاره جرنل کې موږ مایکروسافت ورډ نه بیا کولی شو چې ګټه واخلو چې هغه به موږ سره د پکچر د راوړلو طریقه وي بیا دا پکچر چې دی دا په مختلفو اندازونو باندې په مختلفو سټیلونو باندې راوړل کیږي چې هغه موږ کولی شو چې عام ډول باندې یو پبلک پیج ته مکمل یو انځور هم انسرټ کړو او همداشان باندې کولی شو چې متني چوکاټ ته یو انځور هم انسرټ کړو نو اوس راځو په همدغه شکل باندې څنګه چې دلته تاسو د انځورونو ګورئ نو دغه قسمه انځورونه مایکروسافت ورډ پروګرام دریکنه سره باید مونږه څنګه راوړو نو راځو او اوس عملان په انزور راوړلو باندې کار کوو د انزور د راوړلو لپاره ما موضوع لیکلی دا وډ اس کمپیوټر زه باید د وډ اس کمپیوټر اړون یو اکس هم دلته راوړم نو بیا د انزور د راوستلو لپاره انسرټ ته راشي او دلته راشي پکچر باندې به کلیک واخلی پکچر دا ته ویچ آیا پکچر آفلاین غواړي که آنلاین نو کولی شو مونږ پکچر آن پکچر باندې کلیک واخلو دی نه او ډایرکټ وګورئ پکچر چې فرض کړئ کمپیوټر د برخې انزور ما سره په کار دی هغه دلته راوړم نو زه به ډی ډرایو ته لاړ شم او زه به راشم ګرافیک فولډر ته زه دې ګرافیک فولډر او ډی ډرایو ته ولې راغلم ځکه چې په دې کې ما سره څه پراته دي پکچرز او عکسونه پراته دي نو زه به راشم وګورئ دلته به د کمپیوټر د موضوع سره اړوند د کمپیوټر په انزور باندې کلیک واخلم تر څو ما سره د کمپیوټر د انزور دلته راشي او انسرټ شي تاسو وګورئ کلم چې انزور راغی دا ارزور په دومره سایز باندې دی څنګه چې موږ سره په پکچر په دې فولډر کې موجود دی هم دومره سایز باندې د ډاکومنټ سره پکچر اتوماتیک راغی بیا ځوانانو کلم چې موږ مایکروسافت ورډ پروګرام کې دا پکچر دلته راوست نو څنګه چې تاسو پته دا چې د پکچر سره سایت کې بر په فارمیټ نوم باندې ټیب راځي څنګه چې موږ مایکروسافت ورډ کې پنسرټ کې په ټیبل کې د ټیبل په ډیزاین باندې او د ټیبل په لی اوټ باندې کار کړو دغه ډول باندې دا پکچر لی اوټ نه دی د پکچر فارمیټ دا د پکچر ډیکوریشن د پاره دی اوس فرض کا تاسو ضرورت پیدا کړو چې پکچر ته تاسو مله په ډاکومنټس کې رنگ بدل کړی رڼا په باندې راوړی برایټنس راوړی پکچر په دایره شکل کې راوړی پکچر نور فارمیټونه ورته ورکړی ریفلیکشن غوندې ورته ورکړی تاسو نو دې د وجې نه د پکچر د ښکلا او ډیزاین کولو لپاره موږ فارمیټ لرو
کله چې د پکچر نه بهر تاسو کلیک کوئ نو ګوره د پکچر فارمیټ په ناراضي ولې که په پکچر باندې کلیک کړئ زنه دا د پکچر فارمیټ تاسو را راغې کدا پکچر زموږ ضرورت نه مخکې لدین چې فارمیټ کې کار وکړو د ډیلیټ تڼې په کې گاګلو سره پکچر کولې شو بیرته لمنځه هم ویسو او که چیرې موږ کنټرول زیټ واخلو هغه پکچر به بیرته اټومیټیک راشي په دې ځای کې پکچر اینکر پوائنټس لري اول دا دیس از کال روټیشن اینڈ دیس از کال ریسایز آف پکچر کدی زنه موږ پکچر ونیسو او کلیک مونی وداسې او پکچر د موز حرکت ورکو د پکچر سایز هم څنګه کړ هغه هم وړو کې کړو ګرځي څومره چې تاسو مطلب غواړئ په مغه اندازه کوچنی کولای شي او دا پکچر داسې ونیسې کلیک سره کولای شئ پکچر په یو ځانګړي ځای باندې روټیټ یعنی تاسو یو اړخ نه بل اړخ ته روټیټ هم کړئ او جنرل کې موږ د پکچر سایز معمولي شان لغټ کړ اوس رادم د پکچر فارمیټ ته مختلف فارمیټس دي لومبه مخکې له دې نه چې په نورو فارمیټو باندې کار وکړو لومبنۍ خبره د پکچر سټایل دی څنګه چې موږ په ورډ کې د ټیبل سټایل خبره وکړه نو دا د ټیبل ښکلا ده چې دا اوبخه د پکچر ښکلا ده چې دا پکچر باید موږ سره په کوم ډول باندې مطلب پرې خپل کتاب کې راشي دلته راشه دی زنه د پکچر لپاره بیا موږ راځو او ګوره دلته موږ کولی شو چې پکچر ته مطلب مختلف ډیکوریشن ډیزاینو باندې پکچر راوړي تاسو کولی شئ خپل انځور یا د کتاب یا د قلم یا د کمپیوټر هغه انځور په دغه ډول فارمیټ باندې راوړي نو ګوره بیا د عکسونو د ډیزاینینګ دپاره چې موږ سپیشلی باید عکسونه په کوم ډول باندې ډیزاین کړو هغه دپاره به انشاءالله زموږ دویم سمستر کې اولنی پروګرام فوټوشاپ پروګرام وي نو دغه دی ګوره دغه انځور موږ سره د خپلې موضوع اړوند راوړل شو دغه انځور مثلا ما په دې سټایل باندې راوړ وګوره دا پکچر دلته واچول شو تاسو وګورئ د هغه کتاب سره چې موږ چاپ کوو پرنټ کوو یا نو دغه کتاب د موضوعګانو سره د لومړی موضوع سره یو پکچر څنګه شو هغه راوړل شو که چیرې بیا موږ لاندې دې نه ډبل کلیک واخلو او بیا کنټرول انټر یعنی بل پیج ته لاړ شو دی نه دلته فرض که موږ د کمپیوټر په اړه باندې یو بله موضوع ولیکه لکه سافټویر په اړه باندې نو ګوره دلته راشه وبخئ دلته او د کمپیوټر د سافټویر یعنی زه لیکم چې وډ از سافټویر سافټویر په اړه باندې یو بل انځور زه راوړم نو بیا لاړ ځم انسرټ ته دن ایم یوزنګ انادر آپشن بیا پکچر او سلیکټ پکړئ پکچر سافټویر په اړه باندې یو انځور تاسو هم راوړئ نو دلته تاسو مطلب په کار دی سافټویر دپاره کوم یو انځور په کار دی لکه زه وایم چېرته سافټویر دپاره چې ما سره کوم دی که نه هغه انځور دا په کار دی دا مې انسرټ کړ وګوره د سافټویر هغه انځور هم ما راوستی ځنه بیا ګوره د سافټویر د انځور سایز کم کړ دی ځنه او دا د ګوره انځور مطلب سایز ما سره کم شو او هماغه ډول باندې دې ته کولی شئ چې مختلف قسمه فارمیټو کې انځور ورته تاسو راوړی دی ځنه مثلا لکه ما ولله دا فارمیټ ورکړ دا پکچر د سافټویر هغه عکس باید ما سره په دې شکل باندې موجود وي تاسو ګورئ هغه دلته هغه لاندې طرف نه ګوره ریفلیکشن هغه هم واخېسته چې لاندې طرف نه پکچر داسې منعکس شاندې شو بیا د دې نه علاوه دلته راځو اولنی پکچر ته که موږ دا اوس پرنټ کوو که نه فایل ته راشه پرنټ ته دی ځنه نو ګوره په هغه دوو پیجونو کې به بیلابیل عکسونه هم شامل وي او ما سره به ګوره هغه لیکنه هم شامله وي که چیرې موږ دغه لیکنه ساده چاپ کوو نو عموما کې عکسونه به ساده وي او که رنګینه چاپ کوو نو عموما کې به عکسونه هم موږ سره رنګین چاپ کیږي بیا راځو په دې کې موږ سره بیکورډ راغلم تاسو وګورئ د پکچر په دې کمانډ کې موږ راځو دلته کلیک کوم دی ځنه فارمیټ ته راغلم فارمیټ کې ګوره کلر آف پکچر دی دلته وګوره رنګ ولا ورکه مثلا کنه ګوره کلر آف پکچر د پکچر رنګ ساده دې ډول باندې شو پکچر کلر ته راشه دی ځنه انادر فوټو یوز انادر فوټو کلر بل رنګ استعمال کو ګوره سوچه ساده رنګ کې یا په دې رنګونو کې کولی شو موږ پکچر ورته څنګه کړو مختلف رنګونه ورته ورکو نو دا د پکچر هغه کلر هم دی که چیرې د ضرورت مطابق یو رنګین پکچر موږ بالکل ساده حالت ته اړو نو کولی شو بیا د پکچر په فارمیټ کې د کلر نه هم ګټه واخلو کریکشن څه معنا ده رڼا تیزول او یا کمول کنټرول زیټ دا پکچر ما لومړني حالات ته کنورټ کړ خپل عادي رنګ ته او کریکشن ته راغلم دې پکچر باندې باید ډارکنس راشي تیاره او دې پکچر باندې باید برایټنس روښانتیا راشي نو هغه بیا خپلو عکسونو په کتلو باندې موږ پکچر ته کولی شو چې مطلب برایټنس ورکو یا ډارکنس ورته ورکړو روښانه کړو یا پکچر مثلا په تیاره شکل کې راوړو دې وجې نه موږ راوړی شو بیا دې کې ګوره موږ سره بل کمانډ دی
نوم دی آرٹسٹک افیکٹس دی تاس یو کمانڈ دی زونانو چی جنرل کی دا پکچر پا کریکشن باندی خورنا زیادہ ولی کمولی شو کلر باندی رنگون ورته ساده کولی رنگین ولی شو آرٹسٹک افیکٹس کی مونږ څه کار کوو چې کله مونږ غواړو فرض کړه جنرل کی دا پکچر دا خیره غوندې راشي لکه مثلا پکچر چې باران والی یا گردون والی یا نور یو سټایل ورته ورکې سره دلته راشه ګوره دا پکچر دی باندې کلک کا لکه پکچر ګوره چې مطلب اوبو یا باران والی خراب غوندې ښکاري کنټرول زیټ دا پکچر سټایل منلې خو که دې باندې کلک کا ګوره یا پکچر داسې خیالي شان دی شو لکه په لاس باندې چې پکچر جوړ شي کنټرول زیټ دین علاوه ګوره موږ سره د پکچر دا ډیزاین هم موجود دی ڈیفینیٹلی دا ٹوٹل موږ سره د پکچر په ڈیزائن کې موږ سره څه کوي کومک کوي نو د دې وجه نه دا موږ سره مهم کمانډ دی دا خو ان شاء الله پای ته ورسې د پکچر سټایل هم وشو د پکچر بارډر دی بارډر څه معنی ده یعنی بارډر باید موږ ورته ورکړو ګوره دلته موږ پکچر پر ریډ بارډر باندې کلک کړه دا بارډر موږ ورته ورکړو خو دا پکچر دا بارډر ولې دلته راغی او بره نشته ځکه چې د پکچر دا ډیزاین داسې دی کوم دا پکچر ډیزاین بدل کوم سند دی ادیتا نو ګوره اوس په پکچر دغه کوم چې ښکاری دا بارډر وی خو دا بارډر کلر ما سره تور دی باندې کلیک واخله دا بارډر کلر سور رنگ ته واوړي دی کدا غ بارډر مونږ فرض کا واړو دی زنه ډیش فارمیټ کې نو کولای شو ګوره دا بارډر داسې نقطه نقطه کې هم تاسو راوړي خو دلته به تاسو دا بارډر هغه ویټ او هایټ ورته څنګه کړئ هغه ورکه دی زنه چرته دا بارډر نه خوښ کولای شي بل بارډر ته ورکی بل بارډر ته ورکی او ډیفینیټلی مختلف قسمه بارډر کولای شي دی پکچر ته هم تاسو ورکړي نو دا عموم کې موږ سره ځوانانو کمپیوټر په برخه کې د خپل موضوعګانو اړوند د چاپ لپاره یا د پرنټ کولو لپاره د اکسونو د راوړلو میتډ او طریقه و چې موږ په مایکروسافټ ورډ پروګرام کې د خپل موضوع سره اړوند یو د موضوع پکچر به څنګه دلته انسرټ کړو او دغه لپاره به ډیکوریشن او ډیزاین د پکچر هغه څنګه وکړو نو کله چې پکچر راوړی کولای شئ تاسو د پکچر یا آنلاین پکچر نه انځور راوړی او بیا د فارمیټ د لارې نه کولای شئ دغه انځورونو ته چې تاسو راوړی دي د ته ډیفینیټلی تاسو مختلف قسمه رنگونه سټایلونه او ډیزاین ورکړي نو د پکچر هغه کار ان شاء الله خلاص شو د نیکسټ آپشن دی ټایم یوزینګ د شیپس د شیپس او د پکچر پراپرټی څنګه ده یو شان ده اوس ګورئ یو خبره ده مخکې دې نه چې زه په دې شیپس باندې خبرې وکړم اوس پوښتنه دا پیدا شوه چې زه که چیرې یو انځور غواړم چې د شیپ په داخل کې راوړم ام کولای شي اول به راشي شیپس ته شیپس منه اشکال اوس اشکال زه دپاره دي په دې خبرې کوو دلته راځم عادي زه یو فرض کړو دا سټار غوندې ما واخیستو دلته سټار باندې ما کلیک کړ او دا سټار داسې ما جوړ کړ اوس یم چېرې یو انځور نه دی باید همدې سټار په داخل کې به زه دا انځور راوړم فرض کړه دې ځای کې دې کې به ځان جوړ راوړو نو دا خو اصلا یو شیپ ته دا یو شکل دی دا دې ډیزاین لپاره وګوره بیا هم چرته راځو لکه وګوره شیپ کې فارمیټ راځي پکچر کې او په شیپ کې چرته راځي فارمیټ نو په دې شیپ کې چې دی کنه دا فل رنگ دراشه دا منځ رنگ ورته مو بدلاوه کنه چې رنگونه ورته ورکی دل تراشه ګوره ډایرکټ پکچرز په دې باندې کلیک واخله ورک اف لاین تراشه دي زنه سلیکټ یور فوټو عکس انتخاب کړه کوم یو عکس پکې تاسو راوستل غواړي نو لاړ به شي انځور به انتخاب کړي یا مثلا ډیفینیټلی بل انځور راواخله دي زنه او اغه انځور په دې انسرټ کا کدا انځور نه پکار نو موږ سره به نور انځور نه هم شامل وي انځور په کې انتخاب کړو دا انسرټ کړي دي کور اغه انځور په دې کې تم څنګه شو اغه نه نو خبره باندې پوښوي اوس راځم د شیپس په ذریعہ باندې وګورم موږ دلته راځو نوی پیج ته راځم عموم کې مونږه انسرټ تراول شیپس ته تل د ځوانانو مونږ سره پوسټرز د پاره مختلف شیپس نه ګټه اخیستای شو کله چې مونږه اډورټایزمنت جوړو اشتهارات لکه مثلا ګوره د کارټون یا نو سموکینګ د پاره ګوره د سیمبل را واخلې دي ځنه صحیح شو تل د بیا را شو ګوره د سایز داس کم کړه بیا د دې د رنگ چ کوم دی کنه دا مطلب ګوره فارمیټ ته به راځي د شیپ او د پکچر ډیزاین کول د فارمیټ نه کیږي تل د بیا شو ګوره ډایرکټ لور کرلنګ دا یو او ګوره ډایرکټ دل تراش واپس انسرټ کې موږ سره بیا دل تمخ کې کمانډ په نامه د ورډ آرټ دی باندې مې شل انده کې کار کو ا دې کې بیا خپل د خط لیکنې دی کولې شو دل خط لیکنه را واخلې ا دې کې تاسو ته ولي کې چې نو سموکینګ صحیح شو مطلب وګوره دل تراش دی زنه ا دا ګوره داسې غټ کا کنټرول ا او ګوره دل تراش هم تا ا دل ته ګوره ډایرکټ ورته سایز
لوی کړی دی ځنه صحیح شو پیرا شو ګور دا عمل ته پرې دی ځنه او د دې د ټیکس کلر نه دی کنټرول ای دا ډایرک را شو هم تر رنگ ریټ واخ تاسو ګورئ هغه سیمبل مونږ داسې برابر کړ چې دا د نو سموکینګ هغه سیمبل شو نو که چیرې مونږ ګوره دغه ډول باندې فرض کا مطلب یو لیکنه ولرو او هغه لیکنې سره مونږ یو ځانګړی شیپس راوستل غواړو نو دا ډول باندې ګوره د شیپس راوستلو دپاره جنرلایز کې مونږ مایکروسافټ ورډ نه بیا د شیپس د ګروپ نه ګټه اخیستی شو همداشان ګوره که تاسو انسرټ ته راشئ یو بل شیپس تاسو زوره لکه ویکټور غوندې په کار دی که نه تاسو فرض که دلته ډیفینیټلی مختلف ویکټورز دي ډاون دی رایټ او لیفټ او مختلف ویکټورونه دي کوم ډول ویکټور ته ضرورت دی چې تاسو یې دلته راوړئ مثلا په دې ویکټور باندې کلیک کوم دی زه نه دې ویکټور کې ګوره مثلا زه دا ویکټور مثلا ما کلیک ونیوه یو ویکټور زه راخلم لکه مثلا دا ویکټور شو او دلته ما کلیک ونیو دا ویکټور ما جوړ کړ ګوره دې ویکټور کې فرض که دا ډیزاین لکه تاسو حتمن یو اشتهار دپاره که نه چې یو اشتهار تاسو جوړوئ هغه دپاره ګوره د ویکټور ډیزاین کول تاسو کولی شئ چې داسې ورکولی صحیح ده دا د ویکټور ډیزاین دی بیا کله چې ځوانانو مونږ دلته یو شیپس راواخلو فرض که انسرټ ته دلته مونږ راځو شیپس ته شیپس کې ګوره مونږ یو بل شیپس اخلو عادي نارمل شیپس لکه زه به راشم یو دا شیپس ما راواخیست دا ګوره دې شیپس که نه دی دې کې مونږ سره بعضې شیپونو کې اډټ پوینټس هم وي زه به دې شیپس ته راشم انادر شیپس یو بل براو لکه دا شیپس شو ګوره دې شیپس کې چې دی دوه خبرې دي یو د منځ رنګ دی یو د بارډر کلر دی کدا د منز یعنی فل کلر بدلی نو ګوره ډایرکټ فارمیټ شیپ فل د منز رنگ ورته ورکړه مثلا دا یلو کلر شو یا گرین شو صحیح ده او د بارډر کلر نه دی آوټ لاین دی آوټ لاین کې ګوره کولی شئ بارډر ورته ډبل او یا سنگل بارډر ورته ورکړئ بیا د بارډر دغه کلر هم تاسو کولی شئ بلیک ته راواخلئ ګوره د بارډر کلر کوم سی شو بلیک شو نو دلته مونږ سره دوه خبرې دي چې شیپ فل باندې کولی شئ د شکل په داخل کې پکچر هم واچوئ گریڈنٹس هم واچوئ ٹیکسٹ هم واچوئ او رنگ ورته هم ورکړئ او په بارډر باندې کولی شئ آوټ لاین باندې ورته بارډر ورکړئ دا بارډر بیا که تاسو وغواړئ فرض کړئ چې دا بولډ څومره ډبل بارډر دی وي بیا ډوال هم زیاتولی شئ او د بارډر دغه فارمیټ کولی شئ ډسټ فارمیټ ته هم واړوئ داسې وګورئ داسې نقطه نقطه کې به ښکاري همدا عادي دی وي مطلب ما سره بیا دې کې ګوره د آوټ سایډ بارډر چې کوم دی ما سره آوټ لاین دغه برخه نه دی ته ویل کېږي انکرز دینه کولای شي د خپل اوبجیکټس ایډیټ کړي انکرز سره شې دي نه دا وګوره دا ایډیټ شو داسې بیا را شو غوړې دی مکمل دا بارډر لری کړه نو بارډر بارډر تر شې دي نه بارډر دینه لری کوم سره صحیح ا د بارډر نه علاوه ګوره تل ته دی رنگ دار واخل ګوره داسې شو بیا ته ګوره داسې لوی کړه مثلا دا شکل به داسې کاری ګوره مختلف پوینټس ورته ایډیټ کولای شي صحیح شو شیپ په فارمیټ کې لکه مطلب د وګوره دا شکل هم دی نه جوړ دام تر جوړ شو ګورې نو دغه چې ښکاري مونږ سره که نه دې ته عموم کې مونږ سره پوینټس ایډیټنګ یا اینکر پوینټس ورته ویل کېږي نو اشکال ستاسو خپله خوښه ده کوم شکل ته چې مطلب ضرورت سړی ولري کولی شي هماغه شکل راواخلي او یوز یې کړي مثلا دلته راشو ګوره یو کلر وله ورکړه دین یوزنګ انادر فارمیټ لکه وګوره دا ویکټور داسې واخله دا داسې جوړ کړه دی ځنه صحیح ده بیا راشي وګوره یو بورډ بولډر وله ورکړه مختلف اشکال جوړېدی شي کولی شي وګوره یو رنګ هم ورته تاسو ورکړه صحیح شو نو دا ډول باندې مختلف اشکالونه کولی شئ تاسو ګټه واخلئ هغه راواخلئ بیا ګورئ راځم انسرټ ته دلته وګورئ نیکسټ نامساواتو سمبول هم پکار دی که نه داسې سمبولس وګورئ بیا دې نه علاوه انسرټ ته راشه یو بل شیپس کولی شئ تاسو راواخلئ ایډیټ پوینټس لکه وګورئ د خبرو دپاره که نه داسې مطلب داسې بیا راشه وګورئ دې دپاره یو کلر هم تاسو کولی شئ چې ورکړئ ڈیفینیٹلی مختلف رنگوں میں کولے شو چھ کمپیوٹر کی ورتہ سنگ کڑو ورک ورتا بدل ترا شو گور دے کہ مثلا رنگوں خیر ور کولے شو تھی دا داسی بیا گور فرض کدے پوائنٹ سے کولے شو کمپیوٹر کی ورتہ دا پوائنٹ سنگ کڑو دا ورتہ اضافہ کڑو ا دا پوائنٹ ورتہ ہم کم کی دے جان